د پنجاب په د ازلاو کې خلکو د نوو شریف بیانيې مسترد کړه او د عمران خان چا کم نریټیو واده عمران خان چا کم بیاني ده اغه خلکو اوټ ورکو په غیباندې خلکو اعتماد وکړو خو را دا راته وای چې دا څنګه دی وای چې مونږه ملک بچو ځان له سیاست ډوب کو د ملکوم ډوب کو د ځان له سیاستوم ډوب کو ز... ا بیا په د کومګلګ نور لاندې لاړو د دې ټول الیکشن لګ پوسټمورم کو نو دا پوسټمورم د پی ټی آی د پاره غټل یا بایلل دورا مانا نور مانا نلرلا چې سومره د نون لیگ د پاره د دې بیلاد اهمیت لري یعنی نون لیگ په پنجاب سنټریک پالیټکس کوي او دا الیکشن په شلو حلقو باندې د پنجاب په ټول کی ډیسټریکس کې تقریبا چګمو ال تکي چې چرته د نون لیگ اثر د انفلوئنس ته ال تکي د الیکشن کې دو نو که پی ٹی ای الیکشن بایله لوي خو زائر خبره د اسما اوردل زیابې مده خبره کوله جو ساده خبره و کی دیشي پی ٹی ای راغلي ويره د انګلي وې د انګلي و شو د ملک خوچه کلم څوک الیکشن بایلي دا خبره چوسه پورې نون لیگ داني دی ویلې چې د انلي شو ده او زموږه خیال ده کې دی شو چې د انلي شو ده خو د نون لیگ د پاره د سیاست اټ واز لايك ا میټر اف لایف اینڈ دث یعنی د مرګ او د ژوند اونته خبره جوړه شي و زکه چې په پنجاب کې د د هي حکومت راغله او په پنجاب باندې دا قتلو چې آیا د نواش شریف څخه چلیږي کدن عمران خان څخه چلیږي د شلو حلقو الیکشن خدا خل او خلا چې د پنجاب په دغې ازلاو کې خلکو د نواش شریف بیانیয়া مسترد کړه او د عمران خان چې کوم نریټیو وعده عمران خان چې کوم بیانیه دا اغيله خلکو وټ ورکو په غې باندې خلکو اعتماد وکړو وس دا خبر دلته ختمه دواله نه دا د مخکزي د دي اثرات دي اثرات پر رازي یعنی د لسطور روزو دغه د پنجاب حکومت چ دي نو دینه بم د لاسمنزي او د دي اثرات په وفاق ترزي او زما په خپل حساب باندې خوځو ود اول ډيو انیسټي تاسو دا ومه چې د دي الیکشن نبا چې کم په پنجاب کې وشو د دې نه بعد د دې حکومت سره په اقتدار کې د پاتکې دوه حصې سما اخلاقي جواز پاتینه دی پنجاب خو پرې زی او تل په کار کې ځکه چې ال تاسو پیټي با ماجورټي کې شي وفاقی حکومت خبر کوم چې د وفاقی حکومت سره د وقې د اقتدار کې د پاتیکې دوه حصې قسمه س اخلاقی قوت د سره نشته چې د پادشي د مزید کنټینیو کی اغه وجدا جی کل چې ادم اعتماد کې دوه ارشاد خان تاسو ته په مختلف چینلز باندې یا میډیا پلیټ فارمز باندې مسلسل دا خبره کولا چې دا کم اغه وخت کم حزب اختلاف او پی ڈی ایم جمعتون دا لګیا دی په ځان باندې خودکوش حمله کوي لګیا دی سوسایټ کوي چې د عمران خان حکومت ټاپل کول کوشش کوي د ادمه اعتماد راوړي عمران خان بهر کوي او د نن راتللوه وړي نو د دې ادمه اعتماد ما پزاتي حیثیت کې برپور مخالفت پدې کولو چې د عمران خان د غریجیم حکومت چې دا د ناکامو سره مخو کم حکومت چې خپل وزن لاندې لګياو خښو تاسو دا قتل چې د عمران خان نښو عامول سپره دا د پی ټی آی هارد کور چې کم ورکرو کم د آي اس ایف او د یو تلکانو اغه په دې څلور کال حکومت کې د عمران خان نه انتهائي ناله او لريشو عمران خان ته په خپلوم د احساسو چې د حکومت په پاپولارټي په عوامي سره باندې ډېر لاندې تله ده او ما او ته هر یو کسته دا قاره ده چې عمران نیازي چې دین او روز پر روز باندې لاند روان دي په داسې حالاتو کې دغه خلک چې کم د اعتماد وکړي پیډي ام دغه وټلز جمعتونہ یا شاد دی پس نن مونږ جرګې لګې ولې ونه تاسو جرګې لګې ولې و چې راشه مونږ د عمران خان نه خلاص کې تاسو د ملک واخلې خو د دې سیاسي خبرې وي عمران خان په حکومت کې احتساب نو خو د احتساب په نوم باندې پېشان ضرور وي او تاسو په دې ځکه چې مسلم لیگ نون بیا خاص ګرځې دای سي په کوم غوالو اغه د خبرې کوي چې مونږ ملک بچکول لپارې من خپل سیاست په داو باندې لګولې دي دې دغه خبرې کوم د خبرې تاسو اتفاق نه څنګه تاسو ماته و کم ځکه ملک ملک څخه بچکول یعنی عمران خان نه ملک ډوب شو امران خان خو چې په دای کمپیوټر باندې حکومت چلی په دغه امران خانونو چلو <applause> دغه مونږ چې دای رال او دای حکومت مونږ وکټه نومول دین امران خان خو یعنی 150 باندې اغا فیول پټرل پر پی خودي دي او تا 250 تا بوتل نومل تا تا دبکو سیاست تا دبکو ملتډوبیک مل ملک امران خان بولو د امران خان په وخت کې به ضرور دغه قسمه دغه راغلی <applause> آ... مهنګی براغلی ايم <applause> اف رونګ په دغه باندې په غلطو شرایطو باندې به زمو ډیل شوي دغه ارس بټي کی خداره ته وای چې دا څنګه دی وای چې منګه ملک بچکو ځان له سیاست ډوب کو د ملکوم ډوب کو د ځان له سیاستوم ډوب کو او تاسو ته وایم دا څنګه خبره ده چې د سیاست ما ملک بچکو تو وزیر اعظم جوړ شو وزیر اعلی جوړ شو او د ټول خاندان د راغه په اقتدار کې نه سي دي